السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د امین میډیکل ټوټوریالز چینل ته ښه راغلاست. نن یو ځل بیا غواړم تاسو سره د یو نوې موضوع په هکله معلومات شریک کړم. نو هیله لرم چې تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. زموږ د نن ورځې موضوع ده Why do headaches occur? How to get rid of headaches at home immediately. یعنی د سر درد ولې رامنځته کیږي او څنګه کولای شي په کور کې د سر درد په فوري ډول آرام کړئ. د سر درد په ټولنه کې یو تر ټولو زیات لیدل کېدونکی روغتیایي مشکل دی. د نړۍ د ټول نفوس 48.9 سلنه خلک د سر درد تجربه کړې ده. د نارینه‌و په وړاندې په ښځینه‌و کې د سر درد زیات لیدل کېږي. اوس راځو د سر درد سببونو ته چې هغه کوم سببونه دي چې د سر درد ترې رامنځته کېږي. Causes of headache. د سر درد سببونه: جنسیت: که ښځه یاست نو تر نورو مو د سر درد احتمال زیات دی. دوم، زیاته اندېښنه: هغه خلک چې زیات سټرس یا فشار لري وارخطا وي د سر درد پکې زیات رامنځته کېږي. دریم، ناسم یا کم خوب: که د شپې پوره خوب ونه شي نو د سر درد رامنځته کېږي. څلورم، اسهال: هغه کسان چې اسهال وي د بدن زیاتې اوبه له لاسه ورکوي او له دې کبله یې د بدن اوبه کمیږي. د فشار د ټیټېدو او د سر درد د رامنځته کېدو احتمال زیات او حتی حتمي وي. When to see a doctor. څه وخت باید ډاکټر ته مراجعه وشي؟ د ژوند په یو پړاو کې د سر درد تل رامنځته کېږي. د دې کبله تل د اندېښنې خبره نه ده، خو که مو په سر ضربه خوړلې وي او سر درد مو ډیر وي یا داسې یو سر درد ولرئ چې هره شیبه زیاتېږي او رامخت نه لرئ نو باید ډاکټر ته مراجعه وشي. What to look for can't face with headache. څه ته باید پام وکړئ چې د سر درد سره مخ نشئ؟ لومړی، هغه وخت او کار په نښه کړئ چې له هغه سره سم یا وروسته مو سر درد کوي. دا ډول کارونه کم کړئ او یا یې وخت بدل کړئ. دوهم، که شراب څښئ نو ترک یې کړئ. په ځانګړي ډول سره شراب د سر درد لوی عامل دی. دریم، د خوب وخت او کیفیت ته مو فکر وکړئ. که سم خوب ونه کړئ نو د سر درد حتمي دی. له همدې کبله د شپې له 10 بجو وروسته حتما ویده شئ. څلورم، ځینې وخت وږي پاتې کېدل هم د دې سبب کېږي چې سر مو درد وکړي. د زیات وخت لپاره ځان وږي مه پرېږدئ او حتما یو څه نوشیجان کړئ. How can we get free from headache at home? څه ډول کولی شئ په کور کې د سر د درد څخه ځان خلاص کړئ؟ لومړی، زیاتې اوبه وڅښئ. د اوبو څښل د سر درد د کمولو یوه ساده خو ګټوره لاره ده. دوهم، په شیر ګرمو اوبو حمام وکړئ. حمام کول بدن راحت کوي او د سر درد د کمیدو سبب کېږي. دریم، یوه ټوټه په یخو اوبو لمده کړئ او د سر درد او د سر یې تاو کړئ. دا مو په فوري ډول د سر درد آراموي. دا وه زموږ د نن ورځې موضوع چې Why do headaches occur? How to get rid of headaches at home immediately. او هغه سببونه او هغه کورنۍ درملنې کوم چې موږ کولی شو په ساده ډول سره له سر درد څخه ځان خلاص کړو. دا وه دوستانو زموږ د نن ورځې ویډیو. نو ویډیو خوښ شوې وي زموږ ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې. د الله په امان.